مونږ په خپل د نېشنل پارټي یو کلته کې لګېدلې مو په خطا باندې بس زمونږ هیڅ داسې ذاتیات نشته مونږ په خپل د پارټي یو اوټ په ملاټین لور کوو انشاءالله زمونږ له مشران هم راغلي دي خپل ټول مشران راغلي دي او شکریا مونږ دا هم ډېر شکریا ادا کوو اوټ په انشاءالله لاټین لور کوو